دا اے آئی والے ویډیوز نن سبا ډېرې زیاتې وایرل څوک چې هم جوړوي اپلوډ کوي د هغه په ویډیو باندې ډېر زیات ویوز راځي او جوړول هم بالکل اسان دی په یو کلیک سره تاسو ځان له جوړولی شئ. نن به د دې د جوړولو طریقه ښیم. تاسو ځان له دا رنګ ویډیو جوړول غواړئ د دې سره سره که تاسو دا قسم ویډیو جوړول غواړئ یا تاسو دا قسم ویډیوز جوړول غواړئ نو بالکل په اسانه سره تاسو ځان له دا ویډیوز جوړولی شئ او هر سړی بس تاسو دا تپوس کوي چې دا ویډیو تاسو څنګه تیاره کړې څنګه دې جوړه کړې. بس ټایم نه ضایع کوم ډایرکټ د موبایل سکرین طرف ته ځو. که تاسو پهلې ځل زما دې چینل ته راغلي د تاسو سبسکرایب کړئ. د دې سره سره که تاسو د فیسبوک په پیج کې زما دا ویډیو ګورئ دا پیج سره لازمي فالو کړئ. ملګرو سره راکټ ساينس نه دی، بالکل په اسانه سره دا ویډیوز تیاریږي. دې لپاره د ویب سایټ ضرورت دی. د هغې لینک به تاسو ته په کمنټ کې هم لګولی. که فرسټ کمنټ کې د ښکاري صحیح دی که په خپل موبایل کې یو براوزر اوپن کړئ دلته به تاسو سرچ کړئ linefk.com. ما چې څنګه ولیکو دغه شان به تاسو ولیکئ دا به تاسو سرچ کړئ. تاسو لیدلی شئ د پوسټ نمبر ویب سایټ زما سره راغلی دا به تاسو اوپن کړئ. دا به تاسو لږ معمولي شانتې لاندې بوځئ. زموږ سره چې کوم دا پوسټ دی تاسو لیدلی شئ په دې باندې سمپل تاسو داسې کلیک کړئ او دا پیج به لږ معمولي شانتې لاندې بوځئ. دلته زموږ سره ډاونلوډ بټن دی په دې باندې به تاسو کلیک کړئ. تاسو سره به ډایرکټ دا سکرین اوپن شي. تاسو به اوس څه کوئ دلته دا سکرین چې کله هم تاسو سره اوپن شي په دې بټن باندې به تاسو کلیک کړئ. تاسو لیدلی شئ ما په خپل یو جیمیل سره ساین اپ کړی دی. سمپل به تاسو سره چې کوم جیمیل دی به تاسو سره راشي ډایرکټ پکې تاسو به یو جیمیل سلیکټ کړئ. تاسو به خپل ځان لاګین کړئ. چې کله تاسو لاګین شوئ په دې پیج کې دلته تاسو لیدلی شئ د افیکټس بټن سمبل ودی به تاسو کلیک کړئ. اوس مختلف قسم کم چې ټرینډینګ افیکټس دا ټول دلته تاسو ته میلاویږي. دا به سمپل تاسو په دې ځای نه کراس کړئ تاسو سره به د سکرین غټ شي. کوم یو افیکټ چې تاسو جوړول غواړئ پرس که د کمپایټ والا چې دی تاسو لیدلی شئ د پایټ کلب دی ته لیکلی شوی. د دې سره سره که چېرې تاسو د مسل سرچ والا جوړول غواړئ دلته تاسو په دې ټاپ لیدلی شئ دا زموږ سره شو کېږي. پرس که زه دا مسل سرچ والا جوړول غواړم سمپل په دې باندې داسې کلیک کو چې کلیک مې کو تاسو لیدلی شئ دلته زما سره سلیکټ شو. اوس په دې ته زه خپل یو تصویر اپلوډ کوم. دلته به زه څه وکړم سمپل د اپلوډ دا بټن په دې باندې زه داسې کلیک کوم. تاسو لیدلی شئ زما سره زما ګیلري اوپن شو. دا تصویر ما سلیکټ کړو. زما سره به لږ معمولي شانتې لوډینګ کوي. دې ته به زه لږ ویټ وکړم چې کله زما سره دا تصویر اپلوډ شو تصویر زما سره اپلوډ شو زه به سمپل په دې کریټ بټن باندې کلیک کوم. دا زما سره تاسو لیدلی شئ یور ویډیو از جنریټینګ. دا زما سره لږ لوډینګ کوي. دې ته به زه لږ ویټ وکړم. انشاءالله اوس به دا ویډیو تیاره شي. ملګرو زما سره نیټ سلو دا ویډیو تیاره شوې ده. چې کله هم تاسو سره دا ویډیو تیاره شي دلته به زموږ سره سمپل شو شي بیا تاسو په ډاونلوډ بټن باندې کلیک کړئ. تاسو سره به ډایرکټ ډاونلوډ شي. که ویډیو مو خوښه راغلي د خپل ملګرو سره لازمي شیر کړئ.